څه سوکې چې دا اورمړو کوزور مړو نه تلې ستاد جبا چې کومه دا کوزور مړواله دا ستاد پرسیدلې مخ وغې د کوزور اورمړو خزه. السلام علیکم زیم ټماټر لالا نن زمونږ د علی شاه د مور نه او پلان 15 سوالونه دی راځي چې هغه سوای. السلام علیکم لول خو سلام وک تر کول ډرامه دی خپل مینوالو ته. السلام علیکم مینوالو مینوالو تاسو سره یو موضوع باندې زه گفتگو کول غواړم. ته تا نه اول سوال زما ده چې دا دوت شو لور ستر روز غټی کی دا سې چې لس وجه ده نو غټی کی معنی کو نه یو سړی بچانا دی پرو دی غټی کی بل تر د وای چې علی شه د ګناټي څنګه دی ګناټي سره رنگ دی وسو تا کتلې دي نه جی ما نه دي کتلې په دې شرشم ګل باندې می شکت دی یو قدرت دی د دې قدرت ګناټي ساری بچ ده ته چکه چکه ګناټي دی اوس تا کتلې نه خا بل سوال زما ته نه داد چې علی شه کړه ډانسو کې نه دي نس جوړ شي د دې د لاندې باندې نس جوړ شي لکه د خري کوس د خري کوس بدن کی شرشم گل بدن کی سپا سپا بھائی سر روجن بھی میڈم دوچا پیڑ ایکشن واغستو ده ته سو وای کنه چې زما استامنس کې خلل نه راولي زما استامنس کې جدای نه راولي د پما ډیر تک ماته ډیر ګران پریوزي دا پدی نه دی دی و چې زما لک سبسکرایب زیات شي کنه نه نو ته د خپل خلې ته دی وګوره چې ستاره خلې په دې پښتو کې کاګا وګزي څه سو کې چې دا اورمړو کوزور مړو نه تلې ستاره جبا چې کومه دا کوزور مړواله ده ستاره پر سیدلې مخوغه د کوزور اورمړو خزه او آل دا تلی چا بو تلی خوی خبر چی پس دغه تلی طریقه باندې ستا او پسافی باندې وې پدې کونه مې ولا دسه مور لګولې دې دسه مور لګې دې پتا سو دوړو باندې پدې خړو ته پړتو باندې ته نخلا سیږي میډم دار ته واخیر د دوچا د بسې وغه خوې ما په سیرا شو ما تر مخامخ شن وغه ته بده سوې لغوړې غته سوې دا خبره کول غواړم چې اوس سونیا شاوي چې ته ما ته مخامخ شې ساده مور په پوس کې دا وسولم و سلام